بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده مؤمن بندا خيونا بيانيدو آغ خيونا چداغي ذكر قرآن و حدیث کرا غلید او ده مؤمن ده شان ده چه ده کوشش کهی چه هر اغا خوی پزان کرا ولی ده کمی ببارکی چه اللہ ده تویلی دی یا ده اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم و تویلی دی. اخیرانی خبره پا دی باندی شیوه چی دیو مسلمان تاجر سه صفاتی دیندار سره او بیدینه دی دوانو معاملات چی دیوشن کرو دوی تجارت چی دیوشن کرو دوی ناس تا پاس تا دیوشن کرنو بیا فرق با دوی کسا پاتی شو بیا خطول یو شیده او اللہ قرآن کی دا خبر ذکر کرده دا چه آیا منگ پریزگار دیسی کو دیسی اگنو لکسنگ چه فاسقان فاجران دی نیشی که دی او سڑه دیندار دی او بیدینه دی. نن دیو دیر اهمی موضوع ببارکی و خبرکو دیر اهمه دا معاشری او دا افرادو دا طول ورت زورت دی چه دنیا کی جون تیره دی تیری زورت دی او چی زن تا مسلمان وی دیتا دی زورت تی گورا دا دنیا چی اللہ را بوریزت پیدا کردی دا نو دای خیست کردی دا و دایو امتحان دی دنیا دا خیست کردی اس که اللہ دنیا دیسی پیدا کردی و چی دا خیست نوی نو بیا دا دنیا با فتنه کی سکن را گیری دو هر سڑی بطی بیزن ساتو خوچی کردی دا دنیا اللہ را بوریزت خیست کردی دا و خوگ کردی دا نو دایو امتحان ده چی دی که بیا ده ایمان پته لگی جرا سڑه رشتینه ده و کده ده روغ جند اللہ رو بولیزد ده دنیا پا دیر سبانی خیسته کرده ده یوی ده دنیا خیسته کرده ده پا بچه و بنده چی اللہ رو بولیزد یو کس لأولاد و بچی ورکی اللہ رو بولیزد قرآن کوی المال والبنون زینت الحیات الدنیا مال او زامن در دنیا خایسته پا دی سر دنیا خیسته کرده در اللہ رب العزت رحم و کرم و نعمتم ده بچی بچی اولاد در اللہ درلوی نعمت خوصا اس سر خیال لی چه اللہ در بچی منگل را کرده و بس قیسه ختم شو نه تپوس ده قیامت پرز گرده هر چانه تپوس کی اگر تپوس دا بچی نم دے آگا تا پوس دا آگا چانم دے چی رچا بچے دے زمانگ دا دنیا دل تا منگ اللہ لو بولنی و پیدا کری نی خوراکونو لو مزدورو لے پیدا کری یا رزاو مزدوری کوم کوم پیسی با گٹم گٹم آخر اکی اللہ دیو بخی مرشے دے نا نا دا دنیا اصل کی تیارے دے دا آگا زی پا کمزی کی چبا سوال کی دیتا پر دا دنیا تا اگر که منگ اولتا کرده ده که منگ اولتا کرده ده ناگه سر حقیقت خونه اولتا کیه اگه منگ خبر اولتا کرده ده نستاو سر خیال شو چه حقیقت اولتا شو اوز که تا سهر ما خام دنیا لزور ور کرده ده نو ده دی دلاسه خو منگ ده حقیقت نیشو بدلوله چه دنیا زیده امتحان ده ستا دلاسه اتوس منگ سووه چه دنیا زیده پیسو گتلو ده سری او ده خیطی ده کولو ده او ده تشولو ده او ده بچو ده رو ده نه ده ستا سوچ ده نو سوال دے آخرت کی اگر سوال دا بچو پا بارکیم دے او دا بچو نا دا مور پا بارکیم دے منگ گرے یو خبر تا ذکر کم پا منگ کی او پا زناورو او پا سارو کی فرق دے کجون تیرے ولی نو اگویم تیرے کجون تیرے ولی زناوریم تیرے ولی نتیرے اگوی جون او کی دیشی دا بازو نے خطیرے خب خیٹا مالی دی پارسا او سڑے فقیر دے دلوگی نمری
کجون تیرول ته وی چی مقصد دی نو بیا خو زناورم تیرې فرق منګه وګو کې دا دی چې منګ ته الله دا خبره کوری دی چې ستا مقصد دل تا کس جون تیرول نه دی بلکې تیارې کول دی یو سوال د پاره چې هغه په آخرت کې کیږي په قبر کې کیږي برزخ کې کیږي ځکه موږ د خپله مرضی نشو کولی او دا بس چې دا چغه وایي که نه چې انسان الله رب العزت آزاد پیدا کړی دی دا خبره صحیح هم کیدای شي دا غلط هم کیدای شي نو ای تفصیل وکړه څنګه یې آزاد پیدا کړی دی که دی دا وایي چې آزادي پیدا کړی دی د بل چا د بندګۍ نه نو دا خبره خو صحیح ده صرف په د الله بندګۍ کې د بل چا به نه کوي خو دغه نقطه پکې څه ووایم چې ډېر خلک دغې ته سوچ وکړي اکثر یې په دې نیت وایي چې انسان آزاد دی په خپل رایې کې په خپل کار کې او په هر څه کې نه بیا ته چا ویلي چې الله انسان په دې اعتبار سره آزاد پیدا کړی ته کلمه بیا ولي وایي چې ته آزاد یې ته ایاک نعبد و ایاک نستعین ولي وایي چې ته آزاد یې ته ولي وایي زه پیغمبر باندې ایمان دی چې ته آزاد یې بیا څه ضرورت دی پیغمبر ته څه ضرورت دی په الله باندې ایمان ته خو خپله مرضي کوه زمون ژوند هغې کې که آزادي ده هغه هم د شریعت په حدودو کې دننه ده محدود آزادي داسې آزادي نشته چې زړه کې دې څه راځي او څه ټایم راځي وایي کوی نه دا آزادي د زناورو سره ده او دا آزادي د هغه چا سره ده چې څوک نه رب مني او نه ایمان مني او نه اسلام مني او نه پیغمبر مني هغوی چې هر څه وکړو لیکن چې هغوی زړه کې دا خبره شتي نه چې زموږ نه به تپوس کیږي موږ خو نه زموږ نه تپوس کیږي بل موږ دا وایو موږ بندګان یو او چې کله دې ځان ته بنده ووي که نه نو بنده هغه څه کوي چې څه ورته سردار او مشر وایي سید ورته وایي ته څنګه بنده یې چې خپله مرضي کوي نو خبره مې دې پورې کوله چې خبره یوازې دا نه ده چې بچی دي او بس مزی دي او چرچی دي او واده دی او شهوت دی او پی سي دي او پی سي ډېرې شو او بنګله کته شو او ګاډی بره شو یوازې دا کیسې دي او که دا وایي بیا خو مزی وي بیا خو موږ ښه زور لګولی وی او بس مړه شی به وي قیصه به ختمه شی وي خبره ډېره غټه ده هغه ده چې تپوس به کیږي د دې نعمتونو او یو نعمت پای کې هغه بچی دي اوس دا بچی زما دپاره هم امتحان دی ستا دپاره هم امتحان امتحان څنګه دی چې ته شکر وباسې او که نه ته صبر کې که نه ځکه چې کله د بچو په باره کې صبر ته ضرورت راځي او کله د بچو په باره کې به شکر ادا کړي او حدیث کې دا راځي بله ده چې دا زما استاد په غاړه کې یو ذمواري ده صحیح بخاري صحیح مسلم کې مشهور حدیث دی کلکم راع فمسؤول عن رعیته تاسو کې هر چا له الله یو ذمواري ورکړی او الله به دې تپوس دغه ذمواري کوي نو د سړي په باره کې وایي والرجل راع على اهل بيته او سړی ذموار دی د خپل کور د خلکو الله به دې دهغې تپوس کوي والمرأة راعيه على بيت بعليها وولده او زنانه د خپل خاوند د کور ذمواره ده او د خاوند د بچو ذمواره ده او دې ځکه ته یو فایده بیا ذکر کړم رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته داسې ونه وولدها چې دا زنانه ذمواره ده د خپلو بچو وایي دا زنانه ذمواره ده د سړي د بچو د بچي اصل کې د سړي دا د ښځې دا بچی راوړی د سړي دپاره نو بچی اصل کې نسل کې د سر نه د خپو پورې دا ټول د پلار دی او دا بیو دلیل دی یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم به دې چې زنانه ذمواره ده د بچو د خپلو بچو نه وایي وولده د خاوند د بچو نو دا یو مسؤلیت دی د دې به تپوس کیږي زموږ نه بیا خصوصا د نن سبا د دور نه دی شهوات ډېر شوي دي شبهات ډېر شوي دي شرونه ډېر شوي دي فتنې ډېرې شوي دي انټرنیټ زور کړی دی میډیا مخکې شوې ده دنیا پراخه شوې ده په داسې وخت کې دا ذمواورې سرته رسول دا بیا ډېره ګرانه شوې ده په نسبت زوړ حال
یعنی سید پوخانوم په وګو باندې زمواري و خدا وی د پاره د زمواري دوه مگران نه سمره جنن سبا ګران ده او ته دایره نه چې زما د بچی په انټرنیټ کې څه ګوري او څه نه ګوري کنه یره وته هیڅ یره نه دغه شان سړیتوب حیا د ډیره وه په نسبت د نن سبا بې حیایي ډېره شوې ده فحشیانې ډېرې شوې دي نو هغه وخت کې د بچي تربیت کول زه ورته بالکل اسان نه یم خو اسانو په نسبت د دې وخت او زما دا د ټولو نه سوال دی چې که ما ته د خپلو بچو او د خپلو ښځو د خاندان تربیت ونه کړو د دې به څوک تربیت کوي دا یو سوال دی ځکه چې بعضو خو کار دغې ته ویلی چې زه به صرف پیسې ګټم د بچي تربیت دا نه دی ټوله صرف خېټه ډکې صحیح دا زموږ ذمهواري ده خو صرف دقه بس یعنې ده ته لکه مثال کې یو څاروی چې ته ورته سهار ماښام واښه ورچې بس دغه غم دی او دې ښځې له بس ډوډۍ او جامې نه نه د دې نه مخکې غټې خبرې دي هغه د دې نه ضروري دي ځکه که بچی د لوږې نه مړ شي که نه او ته غریب ستا په نصیب کې پیسې نه وي والله که ته را پیدا کړي ته به هم د غریبۍ نه مړ شي او دا بچی دې هم مړ شي دا څه غټه خبره نه ده بس یو امتحان راغی او سړی مړ شو بچی هم مړ شو دې شوي ډېر غریبانه مړ شوي لوږې نه او که دا بچی دې جهنم ته لاړ او د دې دنیا او آخرت تباه شي او دې نشه یي شي او دې بد اخلاقه شي دې زیناکار شي د ده نه غل جوړ شي د ده نه ډاکو جوړ شي دې بدتمیزه یي دې بې حیایي دې فحشیانې کوي د ده نه ډم جوړ شي د ده نه اجرا جوړ شي غم دا دی اوس هغه اجرا چې دې جوړ شو ډم غل ډاکو زیناکار بیلمازه بدتمیزه هغه په خېټه ښه موړ دی تا څه ګټه وکړه ته ماته دا ووایه څه ګټه دې وکړه ته به سوچ بعد دوه چېرته بلډینګ جوړ کړی نو مبارک دي شي تا ته بلډینګ بیا مې دغې نه خو اسی دي او ستا څه ذکر پاتې شو په دنیا کې تا خلک په څه دی ځکه چې د څه د لاسې چې ستا ذکر پاتې کېدو د هغې خو دا حل شو نو خبره یوازې دا نه دی چې ما ورته صرف مزدورو له زور ورکړو د هغې سره نور هم ډېرې اهمې خبرې دي سوال زما دا دی که موږ یې تربیت نه کوو نو څوک یې کوي چا ته یې پرېږدو ستا څه خیال دی چې لارو کوڅو کې چې رقم نشه ایز ګرځي دوی ته یې پرېږدو چې په نشوې راوړې یا دې ټیک ټاکرانو ته یې پرېږدو چې ټیک ټاک یې جوړوي یوټیوب یې جوړوي سونډي مونډي اړې راړې هغو ته یې پرېږدو یا حرام خورو ته پرېږدو چې په حرامو یې راوړې غلو ته یې پرېږدو چې په غلا یې راوړې فحاشو ته پرېږدو زیناکارو ته چې د هغوی سره دې ګرځي را ګرځي زیناګانې دې کوي هغو به له تربیت وکړي دا زما استاد ذمهواري ده که ما ورته یې نه کوو که نه نن سبا د اخلاص هم ډېر کمی دی د خیر خواهۍ مخکې به داسې وه اګر که د نه یم چې بالکل موږ نه امیده یو الحمدلله اوس هم شته ښه خلک خو څومره چې ګوره دا زمانه روانه ده او قیامت نږدې کېږي نو شر او فساد ډېرېږي په قول د رسول صلی الله علیه وسلم او موږ یینو مخکې داسې وه که چېرته یو هلک به چا په غلطه ولیدو نو ټولو به ورله پلار ته الوي وبه یې وو وبه یې ټکو وبه یې رټو نن سبا ډېر لږ به داسې تا ته میلاو شي چې هغه تا ته دا ووایي چې ستا دا بچی په غلطه دی یا په ده نظر ساته یا د غوږ نه ونیسي او تا له کور ته راولي نه اوس که دې د کور نه ووتو بهر نشه ایز هم شتي ډم هم شتي زیناکار هم شتي سودخور هم شتي هر قسمه سړی ده ته میلاویږي چې د هغه دروازې ده ته کور اوځي نو ستا څه خیال دی چې پرېږدو نو چې هغوی ولې تربیت کې لور پرېږدو چې بس څنګه دا ژوند تېری تربیت کېږي او زه خو نو نور څه وکړمه وایي غوسه م شي وایي نور څه وکړم مزدوري حکوم ته بیا هغه خبرې لرې صرف خبره د رزق نه ده د صحیح ده دا زموږ ذمهواري دې سره به نورې ذمهواریانې هم سرته راسي
ها یو بل خبر به ذکر کوم دینه مخکې چې اصل موضوع ته نه وځو. بس خلک دا وی ما د ډیرو نه اورېدل وی زه نشم کولی بس اوس لوی شوي دي، لوی شوي دي او بدتمیزه دي او پته نه لګي په ما به ګوزار وکړي یا به کنځلې وکړي. دی کې خو زه درسره اتفاق کوم چې داسې بچي شتي چې به پلار ګوزار کوي او داسې هم شتي چې پلار ته کنځلې کوي. مور وایي شتي موږ لیدلي دي او تاسو به ته هم خبر یې. درسره تعجب خبره نه ده که زه نن سبا دې حالاتو ته وګورم. د دې سړي سره به د ده د عذر څه وخته پورې ومنو اگر که دا عذر پالتو دی. خو بیا زه دته دا ویم چې څوک ماته دا عذر بیانوي چې د دې څه وجه ده چې ستا بچی ته تیریږي چې په تا به ګوزار وکړي یا به تا ته کنځلي وکړي. هغه وجه یې دا ده چې تا خپل هیبت او خپل مقام د اول نه کمزوری کړی دی. تا دوی پرېښودی دي چې دوی څه کوي کوي دي نن ته تیریږي. که تا د اولې ورځې نه دوی ته سړیتوب ښوولی وی که نه او تا وخت په وخت د دوی ته پوس کړی وی او ته د الله نه یېرېدلی وی او دوی ته دې الله ښوولی وی او دوی ته دې دین ښوولی وی دوی ته دې تعلیم ورکړی وی دوی ته دې ادب ښوولی وی نن به ته نه یېرېدې. داسې نیکمل اولاد هم شتي چې د هغه عمر څلوېښت پنځوس کاله دی او د پلار په مخکې د اوسه پورې خبرې هم په زوره نشي کولی. پلار یې بوډا په کټ کې پروت دی او د دا په مخکې بیا هم خبرې نشي کولی او دی یریږي د هغه هلک نه چې د هغه عمر پنځلس شپاړس کاله دی. خبرې به سپینې کوو ځکه هسې تاو راتاوي کړو فایده نه کوي. دی یریږي د هغه هلک نه چې د هغه عمر پنځلس شپاړس کاله دی. نو یو سوال خو ځان نه موږه کنه چې اخر څه وجه ده ولې تیریږي د نه ولې دی دې مرتبې ته رسېدلی دی. دې مرتبې ته رسېدو کې لازم یا ستا لاس دی یا د مور لاس دی. تربیت کې څه کمی راغلی دی که نه یې راغلی راغلی دی. اوس کیدی شي داسې هم کیږي دا یو امتحان دی چې مور پلار ښه کوشش کړی ښه تربیت یې کړی په نصیب کې هدایت نه خو دا لږي دا راته مور دا لږي. نور اکثر چې دی ماشوم ولیدو چې بدتمیزه دی په مور پلار ګزار کوي د ده په تربیت کې د ده د مور پلار لاس دی. او وګوره د ده تاریخ ته د نه بل تپوس دا وکړه د ده نه بل تپوس دا وکړه و ته د مور پلار سره څنګه وي لکه له دې سیم کیږي یاره زه موږ خو ګزارونه کړي دي خو لکه دارې چې هغه ځان لوه نو بیا خو چې څه کوي هغه بریبي او څه چې کې هغه به درسره کېږي نو بیا د ده ګزار ته هم صبر کوه که له دې سیم کېږي چې سړی کوشش ښه پوره وکړي د بچي د تربیت کولو خو ده د مور پلار بې ادبي کړې ده هغه ته الله وباسي سره د تربیته د ده بچي له ده بې ادبي کوي. نو د یو څو حالاته کېدی شي خو موږ خبره د هغه یې وکړو چې چا کمی کړی دی د بچي په تربیت کې نو نن وایي زه ورته څه نشم ویلی نو موږ ورته وایو خفه کېږم او موږ ګیله کوو د بچي نه دا بچی چې دی چې ته رسېدلی دی کې ستا لاس دی او دا بچی چې بدتمیزه شوی دی دی کې ستا یا ستا د ښځې لاس دی. مه بېږم مه په دې خوشحالېږه چې یاره زما په کیسه نه یي نه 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 دا نه منلو خبره ده. غزالي صاحب یوه خبره ذکر کړې ده یو عالم امام غزالي مشهور امام تیر شوی د عالم هغه ډېره ناشنا خبره کړې ده وایي فایدې دپاره به یې ذکر کړو وایي الصبي امانه عند والدی ماشوم د مور پلار سره امانت دی او د دې ماشوم زړه د هرې نقشې او تصویر نه صفا دی. دا ډېره قیمتي خبره د ماشوم زړه د هر څه نه څه دی صفا دی. بیا وایي وهو قابل لكل نقش د ده د زړه هرې نقشې ته تیار دی ومائل الى كل ما يمال اليه
او کگیگی هر اگه طرف تا جیتی کگی نو کدام ماشوم دی پا خیر عدد کو نو ماشوم دنیا و آخرتم خیسته شو استا دنیا و آخرتم خیسته شو او کدام ماشوم دی پا شر عدد کو و اهمل اهمال البهائم او دیسی ریتی زن غافله کرده دی لکه زناورونه چی سر زن غافله کی نو دیم دم دنیا و آخرت تباشو دم مور پلاریم دنیا و آخرت تباشو بیاوی چی وکان الوزرو فی رقبت القیم علی دا خطا دیر خبر دا او دا دی هر سز موار او گنا اگه دا دا مشر با غاڑا کی پرتا دا قیمت بروز با اللہ دارا نیسی بیاوی وی دا بدن چی کل پیداش پاولی که دا انسان چی پیدا کی ایک دم دے پورے جوڑی سکی لگ لگ جوڑی گی بیا چی کل دے دنیا تیرائش نن لطو دے چی سبال ماشوم گھڑ شے تب دل خوراک ورکے رو رو دا دا بدن دا گھٹی گی وی دا قشان دا دا نفس نمگڑے دے دتا چی اس تسخے او سمرے گھٹے اعتبار دا تربیت اگر تکوریش اخلاق ماشون چی پیدا شدی دا اخلاق معلوم دی دا بودا تکھے سنگ چی والا رزق ورکے کنا تا سببی رزقی او تا داریک منڈک سٹور تا یار دلوی دیسے پی روڑو جی دیو سر لگ پالوانش غم دا دیمو کچی دتا دیسے اخلاق خوب واری جی دے اخلاقیش د دیس علم خو غواړي چې د دل دیندار سړی جوړ شي دل دیس تربیت ورکول غواړي چې د کی سړی تو وي د ته دیس سبا خو غواړي چې د او خيار او دیس به شي بیا ځه نو دا غړي رنه آشنا خبره ذکر کړی اوس راځو د مسلمان د خپل بچو سره صح حال دا وګده موضوع ده او کدی درس کې پوره نه شو روان درس کې پوره کو د مسلمان د خپل بچو سره صح حال دی دا بچی اللہ یوازی مسلمان لور کئی لگ غلی شوی پیدی سے شک کیے پول لور کئی کافران لبل سکور کئی او دین خد جواب داو چی چاویلے ویچی کافر خو پرید زناورو لیم ور کئی کا دا دین دی تلری کو او دینداری دی تلی رکڑا نو بچے خود کافر سرم دے بچے دا مسلمان سرم دے نو دیو کسا فرق پاتی شو لازم دا مسلمان دا بچو سر زان لحال دے او دا بیدینا یا دا کافر دا خپلو بچو سر زان لحال دے من دا معلومور گوارو چی دا مسلمان دا خپلو بچو سر سنگ زندگی دا دسا حال دے دا خپل اولاد سر دا خپلو بچو سر اولنی خبر خود دا یاد که دا دین امخ که چی منگا تفصیل دا تربیت شروع کو اگه دا دا مسلمان اولنی شان داره ما تیرشیوی درس که دا مسلمان تاجر صفات ذکر کردو کنا اولنی صفت ما دا تاجر سی ذکر کردو دا تجارت دے دا اللہ نے نگا فلہ کئی نن دا تم داویل دا مسلمان اولنے صفت دا دے چی بچی دے دا دین نے نگا فلہ کئی یہ سڑے بچی نعمت تے منہ میں بچے خائص تے جون منہ میں بچی سڑے جون پورے کی منہ میں نتب سکے دا بچو دا محبت با پزان دم رسور کی چی دین نو ورسے پسی شاہ تا گزار کی ہاں من دا بچو سر محبت کو ورب الكعب دا محبت دا آغا محبت پا مخ کی ذرہ برابرو میں کم محبت چی من دا خپل رب سر کو بچے سی شیر دا اللہ پا مخ کی یو رب سے پیدا کرے مالی دا حرس را کری دا دین را کرے دا بچے مغرا کرے نوچے وہ زر دی بچی سر دمر محبتو کم چی دا آغا سر دا محبت نزیاتی دا بظلم نہیں اگر چاچی دا در کرے دا آغا دی بسیم پریخو
بیا پیغمبر دی بس پریخو چی ہدایت تا پار ناگل دا مسلمان شان داری چی دے دا بچو سر محبت کی خو حدودو کی کل چی دا بچے دا دا او دا دین پا منز کی دیوال جوڑی گی نو بیا دے گو را بچی لاہمیت نور کئی او سورت التغابن سورت الانفال دی که اللہ رب رزید دا خبر ذکر کردی دا انما اموالکم و اولادکم فتنه ستاسو مالونه ستاسو بچی دا امتحان دی امتحان دی دیسم امتحان دی چی ستا دا ایمان پکی پتہ ہو لگی جی تا دوی لڑی را ترجیح ورکی کنن اللہ دین لڑی را ترجیح ورکی ها سورت التغابن که اللہ دام ہوئی و ستاسو بعض بچی او بعض خزی اغستاسو دشمنان دی ان من ازواجکم و اولادکم عدو لکم ستاسو پا دی بیبیانو کی بعض گو طولی ندی بیر او بچی بعض دشمنان سنگ دشمنان دی چی دی پلار د مور جہنم ترکلو زریم دقا بچی ہو گر زیادہ دشمنان شو کر نو دی مسلمان اولنی شان سرے دا بچو سر محبت دے دا دین نا غافلہ کئی چکل دین را گئے بچے گاڑی تھا چکل دین را گئے خز گاڑی تھا چکل دین را گئے تجارت گاڑی تھا ملگر گاڑی تھا پیسی گاڑی تھا دا طول دنیا سرد زمک عثمانونو طول گاڑی تھا زکر جلتا خبر دا خالق را دا خبر دا رب دا خبر دا معبود دا خبر دا اللہ دا ناولنی صفت خود مؤمن دادی چی دے دے بچی تا پا دے نظر گوری دے پوہ دے چی دا امتحان دے نو چی امتحان دے نو بیا با احتیاط کے چی تا گڑ وڈ پکی نشی اللہ دیسم کولے شوا چی دے پلار و دا موری دے بچو سر دا محبت دوم رنڈی راولے کولے شو کنی شو پو بیا دا امتحان مزنوا نو دمر محبتی دا پلار و دا مور پزلکی چولی دا بچی دا پارا چی داو تیو ناشنا امتحان گرزی دلی دی و چی دمر محبتی پزلکی دے او خبر دا اللہ راشی واس بای دا ایمان پتہ ہو لکی او چی محبت نے لکہ مثال پیلے درکا یو سلی تا بچے دیو ناروہ کار پا بارکی ہوئی چی مال داو کا مال داو کا وقت شریط خلاف تھی اللہ با دے دیتا نرہ خبر او کی کنا او دا دیتا مخ بم پس اوئی پس پیڑا مانا من بے کی دیتا با قاروم شی چی کل دیتا پزلکی محبت دا اللہ سر دا دی محبت نڈیری خوچی کلا دا اللہ محبت تاونکتو نبیہ پا امتحان کی فیل کی گی او ناکامہ کی گی زکر چی دا بچی محبت پی زورا ورشو گورا پردے معشوم دے پردے دا زمان استاد پار امتحان گرزی اولی بارک اللہ فیک دا غصر زمان دومر محبت نشتی سومر محبت چی زمان دا خفل بچی سر دی دا اللہ امتحانون دیر ناشنائی او گر دی پیسو تا دی دنیا تا دی سر زمان سومر محبت پیدا کردی بیدا امتحان کرد زور دا کشن دا خزی شہوات طول امتحان دی نو اول خدا یادکا چی دا بچی امتحان دی اول و آخر دیتا ما خوش آلے گا چی کور کی شور شغرب دیر دے سرو نڈی ری یو نم دیتا خوش آلے روز ما خوی لس بچی دی لس بچی دستا دا پار امتحان دی او که یو دے اگم امتحان دی که شل دی اگم امتحان دی دیتا بگی سوچ کوا دا بچو پا تربیت کی دا مسلمان یا دا بچو پا باب کی دا مسلمان دویم صفت دا دے او دا دین دیر مسلمانان کافی لیتی خصوصاً پختانہ
هغه دا چې د بچی د پاره د الله نه دعاګانې وغوښته. زه یقین سره وایم، یقین سره چې دې باب کې پښتانه انتهایی کمزوري دي. لکه چې تاسو دې حدیث ته غوږ کې د امام ابو داود راوړی دی، رسول الله صلی الله عليه وسلم ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن، دري دعاګانی قبول کړی شوی دی په دې کې شک نشته. دري دعاګانی قبول کړی شوی دی په دې کې شک نشته، دا د رسول الله صلی الله عليه وسلم خبره ده. دعوة الوالد د پلار دعا د بچی لپاره، د مسافر دعا، د مظلوم دعا. ذكر إمام مجاهد رحمه الله بوي ودعوة الوالد لا تحجب دون الله عز وجل، تبلار دمور دعاء دديه ود الله بمنسك بردنيشتي. أولاني كار ده تربية بدي بورو كي أكده بكاره جير بچي ده پار دعاء ديرو بوختيش. منسر ګډ غم دی، دا صحیح غمونه دي. دې باره کې زه خبره کوم، چیرې دا بچی زما دیندار ای، دا بچی زما تعلیم یافته ای، دا بچی نیک عمل ای، دا بچی د سړیتوب خاوري، دا د هر مور پلار غم دی چې مور پلار یې هوښیاران او دیندار ای. خو ته د یو غټ طرف نه غافل یې، هغه دا کوم رب چې دا طاقت ورکولی شي، دا توفیق ورکولی شي، هغه ته دې نه دي ویلي. یعنی زه دا غواړم که چې زما بچی مونځ ګزاري، کوم رب چې زما د بچی زړه دې مانځه ته اړولی شي، هغه ته مې نه جوړېږي. زه دا غواړم چې زما بچی الله ته غټ علم جوړ کړي. کوشش به خپل کوم اوس یو سړی دې ځنه غافل یې، کوم رب چې د ده سینه علم ته پراخه کولی شي او د علم نه ډکولی شي، هغه ته نه وایي. دا څومره عجیبه ده که نه ده؟ عجیبه عجیبه ده. او که مونږ د انبیاو علیهم السلام سیرت ته وګورو که نه، نو ډیر مثالونه پرې میلاویږي، ډیر مثالونه، یو نه ډیر. ابراهیم علیه السلام باره کې راځي، هغه به یو دعا دا غوښته، وجنبني وبني ان نعبد الاصنام، یا لما او زما بچی د بوتانو د بندګۍ نه لرې ساته. بچو د پاره سړی داسې دعا غواړي، او د ابراهیم علیه السلام د ټولو د پاره نمونه او قدوه. ها په بل ځای کې الله څه وایي؟ ابراهیم علیه السلام یو دعا غوښتې ده او الله یې رانقل کوي، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، يا لما د مانځه پابند وګرځوه او زما بچي. دې ته وایي هغه رب ته ویل چې د کوم رب په لاس کې دا ټول زړونه دي، د کوم رب په ګوتو کې چې دا زړونه دي، یا لما د مانځه پابند وګرځوه زما بچي. یو روایت کې داسې راځي چې رسول الله صلی الله عليه وسلم به دا دعا غوښته، اللهم بارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا، یا الله زموږ په غوږونو کې برکت واچوه، زموږ په سترګو کې برکت واچوه، زموږ په زړونو کې برکت واچوه، زموږ په بیبیانو کې برکت واچوه، زموږ په بچو کې برکت واچوه. او حسن او حسین رضی الله عنهما باندې به دم نه، صحیح بخاری کې هغه روایت ته، أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة، دابا بقوي وي أو بابا وي، إن أباكما كان يعوذ بها إسماعيل وإسحاق عليهما السلام، ستاسو بلار إبراهيم عليه السلام أغبى دخبلو بچو دبارا دغا طريقة كولا إسماعيل وإسحاق دبارا. معناه چې یوازې زموږ د رسول الله طریقه نه ده، پخوانو پیغمبرانو ده طریقه ده، د بچو د پاره سړی الله ته فریاد کوي. او دې کې یو عجیبه واقعه دا ده، الله اکبر، ډیر عجیبه ده. فضیل ابن عیاد رحمه الله
دا ډیر دیندار سړی تیر شوی دی، لوی عالم او امام تیر شوی دی. د دې ناشنا قصه دا ده، د دې زوی نوم علي و، علي فضيل بن عياد زوی علي ده. او د ډیر کوشش کوو چې دله دینی تربیت ورکړو نه کېده. ما تاسو ته چې د امتحان ډېرې طریقې دي، یو امتحان دی د الله له طرف نه چې سړی خپل کوشش کوي خو بیا هم نه کېږي، دا به امتحان دی. لکه یو سړی د مور پلار سره ښه دی خو مور پلار یې بد اخلاقه دي، امتحان دی. نو ده په کله سړي ته په امتحان کې امتحان جوړ شي، اوس سړی پوره کوشش کوي چې یاره زما دا بچی دي ښه سړی نیکه، اوس امتحان دی چې هدایت د هغه په نصیب کې نه. نو اوس دلته د دې پلار او د مور د صبر امتحان دی چې دوی څه کوي. هغه دعا وغوښته دې فضیل بن عیاد، دعا ته غوږ کېږي سنا شنه دعا وغوښته الله ته یې وژړل. وي اللهم اني اجتهدت ان اؤدب عليا، یا الله ما ډیر کوشش وکړو چې دې علي له ادب ورکم او ادب وته وښیم. فلم اقدر على تأديبه، خو په دغه مې وس بر نه شو، ادب ما ده ته ورو معنی ده چې هغه زما ادب خو دله څه فایده ورنه کړه. فأدبه انت دين، یا الله ته ادب وښیه، یا الله ته ادب وښیه. الله رب العزت دغه دا فریاد داسې واورېد او داسې قبول کو چې د علي ابن فضيل ابن عياض رحمه الله بارک راځي، هغه دومره دیندار و چې اخري وخت کې کله زن کدنو د هغه ساتي وتو، نو په هغه وخت کې هغه قرآن اورېدو یو کس تلاوت کو، دو ته جړل او دغه ټیم کې دسا وتو. دا د پلار هغه فریاد او دعا و چې د الله نه غوښتې و، یا الله ډیر کوشش مو وکړو چې علي ته ادب وښیم خو ونه شوه، نو یا الله ته ورته ادب وښیه. لکه الله ته هم سړی فریاد وکړي که نه، الله ته سړی ووایي نه نه وایي څنګه تا خوښې وي، دا یو ویل ستوړی رابري تا وایي څنګه نه مري، قیامت پوری زور نه چلېږي مړه ځان یې څه کمکل سړی جوړ کړی. سباله به دې لوی شي، یو گزار به لدر کې، تو ته به څه ویلی شي؟ دا ډوکي به کمزوري کېږي نه زموږ دا، که نه عمر له به دغه شان زورور یو، دا ځواني به ځي، دا ښایست به ختمیږي، دا معلوم کېدی شي نن شتي سبا نه وي، دا صحت به هم بیماري به راځي. ته به د کم وخته پورې د بچی په زور راټینګې، او چې الله یې په نصیب کې نه لیکلي و الله که ستا په شان یو سل نور پهلوانان راشي که نه پهلوانان، بیا هم نشي راټینګوره. موږ لیدلي زما خواره ډېر کسان راځي مشورې رانه اهلي، بعض راشي سترګو کې اوښ کې راشي، والله ما لیدلي سترګو کې اوښ کې راشي. یوه طریقه داسې نشتي چې هغه ما پرېښودي خو نه کېږي څه و. نو که څوک دا وایي چې زه په زور سیده کولی شم که نه، نو دا د دې وهم دی. ها، زور په بعضو ځایونو کې استعمالیږي، زور په بعضو ځایونو کې استعمالیږي خو همیشه نشي استعمالېدی. نو د څه نه به کار وي؟ دعا نه. د طلحه ابن مصرف رحمه الله، دا په علماو کې مشهور عالم تیر شوی سلفو کې، ده پسې یو کس راغی وته وي زما دا زوی نه مني زما خبره، څه وکړم د سره؟ نو هغه ورته وي دا آیت ډېر وایه، دا دعا غواړه: ربي اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي. قران كده دعاء، يا لازم بچو زما د بچو اصلاح وکړه، وی دا دعا ډېره غواړه. دی ورته ونه وایي چې هغه چوکې نه اوس سوباړی جوړ کړه او د سوک په ځای وسلته ورکوه،
او زنجیرونه او ته واچو اکثر په دې والو والو کې قصه غډه وړي شي کله سړی مطلب ستاسو خبره ذکر کړو حکیم چاته وای مناسب جی کی مناسب کار کا اخیاران مور پلا راگی چاہوی مناسب جی کی گزار ور کئی مناسب جی کی خان دی مناسب جی کی نرم و پست خبر کئی مناسب جی کی صرف بچی تبد بدو گوری مناسب جی کی صرف وہ تو خبر واو رہی ہر جی خپل کار دے خپل خبر آتا اس ڈک مجلس کی خلق ناستی ڈیر شو لوی سڑے رے پنځه لسو شپاړس اوولسو کالو یا دولسو دیالس هم لوی سړی دی وړکی خو نه دی او سره ټولو په مخ کې ده ته کنځلې او بدور استاد دیسي او تره دې خوش او تا سره دا کوته دا چېرې کوم ځي تربیت کې دا کار د دیزی نه و که نه و دا د دیزی نه او زمونږ ډېر خلک یې کوي او د دې د لاسه ډېر بچي چې دی هغه تباه شي د دې د لاسه د پلار سره یو قسم دشمنی په زړه کې پیدا شي دویمه خبره الله اکبر دویمه ډیره دریمه خبره دریمه د دې تیر شوي نه په اهمیت کې کمه نه ده او دې ته خو د ډېرو خلکو سوچ نشتی کیدی شي د بعضو د دعا ته سوچي خو دې ته خو بیا د ډېرو لږو خلکو به سوچي ډېر معمولي هغه ده چې موت ځان برابر کو دیندار کو زموږ بچی به دیندار شي یعنی پلار لګیا دی شیشې ته ولاړ دی کره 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 څه کوي اجامت کې او بچی ته څه وایي سوچه ګیره به پرېږدي ګورې مزیداره ګیره به پرېږدي پلار پینسی په ځان پسې راکاږي بچی ته وي پینسی ګوره بره ساته حرام دي په پلار اوده پروت دی منزله نه ځي بچی ته وایي چې بانګ او ته جومات کې او کې ورځې ته وایي چې ته ولې تا ته ماپ دی پلار دروغ وایي د دې بچو په مخ کې قصپا دروغ وایي بلکې اووایي هم د بچو په مخ کې ځکه یا پلانې راغلی او ما ورته نیسي دا اوس دته ډېره وړه خبره ښکاري چې بس لکه سیلۍ وتېره شوه نه داسې سیلۍ تېرېدنه استاد دې خبرې ډېر بد اثر پرېښودو شاته بچو ته پته ولګېدی چې پلار زموږ دروغجن دی نو چې دروغجن دی دی ورته بیا سترګې راوباسي وي همېشه به رښتیا وي همېشه به څه کوې د په خپله قسمونه خوړلي دي چې د پلاني سره مې وران او د هغه سره مې وران او د هغه ښځې دیسي او د هغه مور دیسي او د هغه خاندان دیسي او هغه پلاني دیسي او بیا بچو ته وي ګوره د خپلوانو ګوره خیال ساتي ښه هر چا سره راشه درشه نو هغوی تا ته نه ګوري که نه ړاندې دي تربیت په دوه قسمه دا فایده یې ده کې یو تربیت په وینا دا ډیر خلک کوي دې ته توجه ده ته بچی ته ووایه کوه مه کوه دویم غلی تربیت دی غلی چې هغه ته نه محسوسې او هغه دا څه چې ته کوې دا ته دې بچی ته ښیې او د دې نه بچی ډېر متاثره کېږي لوی خو پرېږده کله ناکله مې لیدلی دا ماشومانان دا د درې څلورو کالو چې درې څلورو کالو د پلار هغه پیزار به په فکړي هغه ډډ پیزار چابیانې به یې راغستې وایي زه هم د بابا په شان روان یم کار له ځم ستا څه خیال دی چې دا ماشوم یې د نه زده کوي نو د لوی نه زده کوي پلار په خپله نشه یې زده او بچی ته وایي نشې ته که نږدې شوې که نه ستا خبره بې اثره ده ولې ته به خپله عمل وکړې مور بې حیا ده بې پرده ده پردې خیال نه ساتي لور ته وایي که لوپټه دې د سر نه راولېږه نو چې خپل ځان ته وګوره دا په خپله لنډې تنګې جامې او لور ته څه وایي وایي جنکو سره
غټي کولاوي د حیا جامه مزه کوي. نو ته موږ دې تربیت ته سوچ نشتې ها. دا ګورې موږ ټولو د تربیت روان کړی دی او موږ ورته سوچ هغه نشتې. څه چې ته کې تانه زده کوي څه چې ته کې تانه زده کوي. او په دې رته یو ښکلې خبره ذکر کوم د قرآن نه. الله رب العزة سورة عراف كي ناشنا خبر ذكر كرد. الله وي والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. الله وي مزيدار ازمك مزيدار پسل لو باسي مزيدار ازمك مزيدار پسل لو باسي او خراب از مکه خراب فصل لو باسي سنگ چی تی دیسی با فصل دی اس میں پوه نشوی دی تربیت لی توجه ور کر ها زکر دا یو دا خبر یاد که دا بچو پا تربیت کی چی بیده روسا ستا هر حرکت دا بچه نوٹ کئی ستا خبر نوٹ کئی ستا کار نوٹ کئی ارس نو دیسی سمکوا چی ستا ندی خوخ پا دی بچی کی او کچر تا دنوشو انسان دی گناه تکی نو پوه که بچیه چی دا غلطی زمانم شویده او زبم احتیاط کم او تبم احتیاط کی چی ده تا پتوو لگی چی زمان پلار دا کار کرده دا خواگه پی خب پا دی اگو تا گناه وی او یه تا پک پلا سندری لگه ولی دی او ری مو داله راله او چې کله بچی راننه وته مور ته د بوزه د بوزه د دم بیا د شینه زده کوي. یعنی موږ له روا بچی له ناروا خاص څنګه وایه دنه ته پوښي کوي څه به ته څنګه غواړې چې دا بچی دې څنګه یاره وایي چې خوږ اواز وي ښکلی قرآن وي غټ عالم وي غټ کې به دا الف هم سمداسې وګوت کي او دې خپل حال ته د مور پلار اثری په بچو باندې څنګه لباس ته اچي هغې ته وګوره څنګه کینې پاسې وګوره. مور ته موږ وایو چې ته چې څنګه کینې پاسې ته چې څنګه لباس اچي دې په بچو باندې اثر دی ورب الکعبه چې پې اثر دی ورب الکعبه. ښه څو خبرې شوې درې. څلورمه خبره مسلمان خپل بچی ته وخت په وخت نصیحتونه کوي. یو سړی به ماته دا ووایي چې دا خو هر مور پلار کوي. ما داسې نه دي ویلي چې مسلمان خپل بچی ته نصیحت کوي. ما څه ووي وخت په وخت یعنی بعض وایي چې ما ورته ویلو بیا ورته ووایه نه نه وایي ما ورته دوه درې پیرې درې نه څلور او سل نه زر او زر نه لاک. زما او ستا ذمواري دا ده چې ما و تا به بچو ته نصیحت کوم. ته به دا نه وایي چې دا نصیحت ما ده ته یو وخت کې کړی دی. نه نصیحت به ورته کوو وخت په وخت به کوو. ورسره دا یاده کړه دا ورسره اضافه کړه او په ښایسته طریقې سره به یې کوو. تکی چی باز نصیحت کی خود اگر نصیحت طریقه سی داگین اگر نه نصیحت کول اگر تی گو رای الکا خرا تا مون زوری نکی خدا او دیده تا نصیحت کی دا منزه او طریقه سو رمزدار خینزی روی تا درو بولی ده. باز خوب بگی داشی ناروا بگوی چی سڑو تا حیران شی. لقمان حکیم خو پیژنه کنه هغه وصیتونه خپل بچی ته ډیر مشهور دی او الحمدلله زما په دې باندې یو مستقل درس دی مستقل د لقمان حکیم نصیحتونه او وصیتونه او په دې نیټو ملاوي گشتي الحمدلله هغه واوري یو پیر. ما دغه نصیحتونو تفصیل ذکر کړی دی او بعض هغه نصیحتونه مې ذکر کړي دي او وصیتونه چې هغه قرآن کې نه دي ذکر علماو ذکر کړي دي اگر ټول به واوري نو ډېره فایده به راته وشي او طریقه د نصیحت به راته هم ښه معلومه شي. الله وایي
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني او کله چې لقمان حکیم خپل زوی ته ووی نصیحت یې ورته کو یا بونۍ ای زما زویه دا طریقه ده نصیحت ماشوم هر وخت په څپېړه مه پوه کوه کله په مینه محبت ناشوی نه نه تا پورې دا کار مزه کوي دا خبره هم ګورې ما په خپله تجربه کړې زه به د خپله تجربه هم وایم دا خبره ډېر اثر کوي چې ته بچي ته دې شوې ګوره دا تا پورې مزه کوي ته څومره ښایسته سړی یې ته څومره قدرمند سړی یې تا پورې دا مزه کوي یاره دا خبره د مختصر دوه درې خبرې د څلورو ګینټو تقریر نه زیات کار کوي چې صرف ورته کله ورته دې شه ګوره ها موږ مسلمانان یو مسلمان داسې کوي دا خبرې چې ورته تکې دا په ده باندې ډېر زیات اثر کوي او دا د ذهن نه وځي وړوکوالي کې چې دا کومې خبرې وشي دې ماشوم ته کنه بس دا د ذهن نه وځي نه نه زویه ګوره الله تاته ګوري نه الله تاته نه ګوري بس دا خبره ده په ذهن کې پاتې شي او ما تاسو ته دا خبره ذکر کړې وه د یو پیر کسې د خپلې زموږ والده چې والله رب العزت د هغې په قبر رحمتونه راوورې زه وړوکی وم سکول ته به تلم او هغې و ماته وی ته به روجې نیسي چا به روجې نه نیوي اکثر و پنجابیان و پنجابیان خو هغه بوډاګان اکثر روجې نه نیسي نو ده ماشومان روجې پېژنیم او چې چا به نیویم کوم داسې دینداره کورنۍ به وو نو هغه به داسې د چوټې په ورځ به روجې نیوه خو ماته زما مور وویل نه ته به روجې ټولې نیسي نو ګرانه به وه ماته هغې وی ته به روجې نیسي یو خبر هغې ما ته دا کړې وای ورځ کور نه وتم سهار ما ته ویوي وی که هلته دې څه وخورو زه خو دې نه یینم خو ګوره الله دې یینې او زه درته قسم په دې خبره خورم چې زما څو پیرې هلته اراده وشوه چې یاره ځان له څه شی رالم خوره مې دا واړی خوري خو د موره خبره به مخې ته راله که زه دې یینم الله خو دې یینې که نه دا بس خبرې دا په دې زړه کې د مرګه پورې پاتې شي په ښایسته طریقې سره بچي ته نصیحت کوو چې نه هېرېږي تا ور دومره زورور کړس ورکو چې غوږې کړنګ کوي د دې نه بعد بیا نصیحت ستا دا دی خره او د خو او خو او ده دته صحت پاتې شو خو تا دومره غوبل جوړ کړو چې هر څه دې ګډوډ کړو ها زه دا نه یم دا موضوع روان درس کې زه بیانوم چې د بچي وهلوم شتي و هر وخت خدا مزه نه کوي کنه کله ځان ته داسې را نږدې کړه یو دا طریقه هم ډېره فایده منه ده یاد یې کوي کله سړی بچی ځان ته را نږدې کړي ته مړه دې خو راشه ته څه غلط کارونه کوي دې ته پته ولګي چې یاره د پلار ما ته څومره په مینه ووي زه ځان ته را نږدې کړه نو دا طریقې موږ د انبیاو نه د صحابه کرامو نه د نیکانو خلکو نه ذکر ازده کړي ده او شکر لقمان حکیم بچی ته څومره ښایسته طریقه باندې آواز کوي یا بونۍ ای زویه ګینې ډېر به په موږ کې داسې تپوس ته وکړه ډېر وایي چې تا دې خپل بچی ته چې د زوی ویلی داسې آواز دې ورته کړی نو هغه به تاته وي چې نه نه به یې داسې لکه زوی ته چې آواز کوي داسې ورته نه وایي چې زویه ولې یا خو دی په دې مسله نه دی پوه او یا بعض وایي وایي دې سره سړی لږ کمزوری ښکاري موږ جي وایي لږ زاګه باګه یو نو بیا چې دا بچی کله زیګ بیګ شي که نه نو بیا دې په یو پسې ګرځي او په بل پسې ګرځي یاره دا سره به څه کوو دا سره به څه کوو موږ که زاګه باګه یو خو هر ځای کې سړی زیګ بیګ نه وي بچی نه دوست جوړ کړه دا د مسلمان شان دی د بچی نه څه جوړ کړه دوست جوړ کړه ما یو ورځ کور کې خپلو کوړمي ته مې دا خبره وکړه د وړو ته قاریدو ډېر زموږ د زامنو ته نو ما ورته یو خبره وکړه هغوی ته ما پوه کړو ما ګوره تربیت د بچو به ډېر په حکمت کوئ وجه دا ده چې دا لکان دي او کدا الله دې نه کې په ګډه وډه روان شو کنه نو سبا له دوی را ټینګول ډېر ګران دي د الله توفیق نه بغیر نشي کېدی.
هر وخت به دوی سره غوسی معامله نه کوي. د دوی نه داسې دوستان جوړ کړئ چې دوی لرې لاړ شي او ذهن کې یي چې یاره زما پلار او زما مور چې زه به کله د دې پلار سره بیا میلاویږم. سشتي یعنی چې ته ورته ووایه ملګرو سره لاړ شه، د ده د ملګرو سره تګ نه دی خوښ، د پلار سره ناسته خوښه، ځکه چې دې ملګرو له ولې لاړ شي او د پلار یې ملګری دی، پلار یې ملګری دی. او داسې ملګری دی چې ورسره کله ګپ شپ هم لګوي، کله ورته سبق ښیي، کله ورته تربیت ښیي، کله په چکر وباسي، کله کاروبار له ځان سره وباسي، کله بیټک ته بوزي، کله جرګې له ځان سره بوزي. نو د بچو نه څه جوړ کوي؟ ملګري ته جوړ کوي. په دې نظر ورته یوازې مه ګوره چې بس دا زما بچی دی، دوی کشر دی او زه مشر یم. یعنې داسې وخت په ماو ته راروان دی چې موږ به کمزوري کیږو، نو بیا به ورسره څه کوي؟ نو ملګری ته جوړ کړو. پای کې غټه فایده دا ده، غټه فایده چې دی به تاته د زړه حال ووایي چې ملګری ته جوړ کړو. یعنې که اوس تا دې ملګری کړو او چا ورته یو ورځ ووایي چې راشه دا د نشې سګرټ ته ویسکه، دې تاته ووایي، ډایرک دې ته ووایي یاره یو په لار روان وم، ماشوم به تاته ووایي یو کس ماته داسې ووایي، ځکه چې ته پوته زما پلار زما دا مسله اوري، ملګری مې دی، ماته به اوس څه ووایي. د دې اوس مثال کې زلمی شو، زلمی شو او پلار مورې د واده نه غافل دی، دی په ګناه کې واقع کیږي، یاره ده چې ګناه کې واقع شي نو دې سپا خبره کوي، ځکه چې ته پته زما پلار زما څه دی؟ ملګری دی. نو چې ورته پته دی چې پلار زما دي څه لکه هیټلر، هغه د چون کې داسې د سترګې دی کې وشتي ناستې که نه دی، هغه وی نه ناستې چې ناستې بهر ناستې چې کله دی لاړ شي حیران نه وځي، دیم ګیله کوي زما بچی زما خبره نه اوري. نو تا دومره یرولی دی، دومره دې وهلی دی، دومره دې رټلی دی چې کوم ځای کې ته هغه هغه ځیله نه راشي. په دې به اکتفا وکړو او ډېرې خبرې پاتې شوې، هغه به راروان درس ته پرېږدو. الله رب العزت دې زموږ د ټولو بچی نیکمل کړي، او الله رب العزت دې زموږ بچی د نشو تماشو نه بچ کړي، او څوک چې هم کوشش کوي چې زموږ بچی، زموږ زنانه، زموږ مشرانو کشرانو ته، زموږ د امت ته نقصان رسول غواړي، رب العالمین دې تباه و برباد کړي، او الله رب العزت دې د عبرت نښه وګرځي، او الله دې زموږ په بچو باندې زموږ سترګې دنیا او آخرت کې یخې کړي، او الله دې زموږ بچی هغه د دین خادمان وګرځي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.